صدر محترم و دیگر حضرات علماء کرام او زما محترم و مشران و کشران، مولانا فضل الرحمن خبر ادوی اکرا فضل الرحمن پلار چیو مفتی محمود رحمه الله تعالی و تبارک یو ملنگ او درویش او فقیر د زمانه والله که نه زما پلارو نه مې ترو نه مې استازو نه مې پیرو نه مې د کلیو نه مې د وطن هېڅ مې نه، خو مرګره تر ننه او د نن نه بعد تر قیامته پورې او د قیامت په ورځې هم مرګره په دیم چې په پاکستان کې مور بکی ننی او په ملا دنیا کې بداسی ملا پیدا نه کی. بیا داغه د مرګ نه رستو داغه زوی پشان ملای په دې ټول پاکستان کې پیدا کړي، داسې جرأتمند داسې نر داسې شجاع پیدا یې کړي، تاسو ټولو نه مخکې به زه لته ورکړم چې ځه لکه خپل کور کې په آرام کړي. فضل الرحمن ضیاءالحق ته وایي چې د 90 ورځو په وعده راغلی وي او 10 کاله دې تیر کړ، تا خو هم د دې قوم سره دوکه وکړه. اوبه وایي ورته یو سړی، تاسو خو ضیاءالحق ته څه وایي؟ جی دا څه پیشکش مې راوړی دی، نظرانه نہیں نظرانه نہیں سود ہے پیران حرم کا، نظرانہ نہیں سود ہے پیران حرم کا. دا سرکاری خلق غریبان کچانے او لشل روپے والی وی دا بابو رشفت خور دی کافر جنازے دی. آغا ورز پیخور کے پولیس افسران و دوست پایان پاوالات کے چوئے مالک اولی وی جی دوی چانه لس روپۍ رشوت اغستی مالخا ویل مال خپه کېږي خو به نه کوي یو ټکی درته وکړم. هغه افسر ته مې ویل نجی ولې به خپه کېږم، ما هغه لس روپۍ اغستې وې حوالات ته لاړو او تا کره چې پرون د کینوانو لس کریټه راغلي وو ته به کوم جهنم ته ځې په دې مې پوهېږم. ستا مور پس خیرات کرے ہو کہ ستا خزی پس خیرات کرے سپائی لس روپے واغستے کافر شو جیل تلاڑو ٹھیک دا جی، تا مالا لس ذرا و پینزہ ذرا روپے جماعت لراؤڑی دا پا کما خوش آلائی کی نو دا مغا خبر دا چھ نظران نہیں سود ہے پیران حرم کا. دیل چھ ورشی رشفت شی مالا چھ راشی شکرانہ شی پیر لچه ورشی نظرانش پیر لچه ورکی نظرانش. اگا روز را تچاوی وی دلتا یو پیر ده ده تبلیغ والا و خلاف ده پیر ده دا تبلیغی جماعت والا پیجنی وی ده دوی خلاف ده مال ده دوی ده خلاف وجہ بل اچ نشکے ده خو تبلیغ والا دین مفت خی قرآن مفت خی حدیث مفت خی کلمه مفت خی منزونا مفت خی او پیران پا پیسو خی تبلیغ والا دعاگان خلق تا مفت کی او دل چلاسور کے چه قربان دے شمع دعوانا بمی نو بوسے. اما سر رامداز کے او پیر ناس نا اپریدی چی دی دا خدای قمقل زخ پلا اپریدی دا خدای قمقل
یو دا بارډر والا ډېر کمقل دی دا تاسو سره قلا کی دا دا خدای کمقل دی دوی چې تنخواه والی نو راشي پالګر ته پالګر ته کینی چې لاس میں وګورا ډېر زر باولدار شي ډېر زر آپ پنځه پاو نور کی چې جمعداری پکې څنګه اور پس الیکشن ہوتے کہ جماعت آپ یہ پنز پاونر کی چھ صوبے دار بکلش بیا پا او بس ور پس جو صوبے دار مڑا تنخال تخلاص کی صوبے دار میجر داغا دا شیخ چلی تصور دے شیخ چلی او سڑے او چا سرے پا اتا نے باندھے کٹوائے دا مستو پا سرکڑے وا پا کرائی ور سراوڑا نو پلار روان دے دا شیخ چلی چھ پدی آتا نی با کون چھ پدی با چرگ آلو آ چرگ با آگئے واچھے بیا بے پا بچو کے نوم ہاں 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 خرسول را خرسول چیلائی با آ چیلائی با بچی خرسول را خرسول غوا با والو دا غوا بچی پائے خرسول را خرسول میخ با والو میخ پای خرسول را خرسول لسا تا میخ بشی زب گجر شم بیا با خزا ہوکم چه خزا ہوکم اجرا که بناستم غد گجر بای زوی با میشوی یا براش یا بوی چه بابا زبیم چه ها خوچه ها کٹوائل تا لڑکا سڑای ورطوی بیڑا دی غر کشا دا مستو کٹوائی دی ما تا کر آغا ورطیل بیڑا ستا غر کشا دا ما طول کور ران منگا آغا دا شیخ چلی تصور دی د زیاولک په حکومت کې ما مرګرو ته وی چې رورا دې چې دا بیت الله شریف ته په میاش کې درې ځل منډي وای په دې پوي پوي د کعبه په خوا کې یو زید ملتزم ورته وای دغه ملتزم ته چې څوک غاړي وزي او ار دعا وکیا قبلی دې ور غاړي وزي په میاش کې درې ځل چې خدای په قیامت کې کرا سرا ار سکے خودی پاکستان کی میں خوزاوا ما نو فضل رحمان تمہیں میرو را دعا قبول ادا تازو خیال را گئی جی دعا لکا فرعون خدای تا نو ویلی فرعون خدای تا ویلی چا آخرت کے دیچے چا خوا خدرا سراو کا خود دنیا کی مستان آمہ پزانی خیدل خیال میں ہو ساتا نو خدای خیال ساتے لے ہو کنے ہو ساتا تازو خیال را گئی عرض داو ما تا گوری اسی ویم خپا نشد تو وقت که دی وقت دا دعا کوئی چه خدا دا روس پا دی غر راوان مره دا دعا کوا کینی دا کلاشن کو پو والا با در تاو خیم چی دو بیا من دیو گوری دا اس خدا پا کیا گاما گسیٹا دا لندران مندران کنر اسی در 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 او که یو غرم بوش تب دو دوی دا من دیو گوری ولی پسن پین سٹ کے تاسو لگی من دیو آلی میں دا دعا کوئی چې په دې غره خدای روان نړۍ دا په پردی واده کې ډزې بز بیا تا ته خمه خو کله هغه غړمبار دی ولید پرې دې خدای مخوار نه کا وای واده د بډا بیر او غډې د پیسوړي زی واده د چا دې ډزې پکې سو لور د چا ودیږي خزا د چا کیږي خدای دې خوار کا ته پته شک لک سڑی توپ ہو کئی چرتا چرتا خود سڑی زامن ہم شئی دا خود کے دلی اوری جی در باندے خوڑ لی دی اور لارا ہے تیخے جو لی سوک پا لارا ہے پاس گڑے گئی سوک لان دے گڑے گئی سوک پا کی ڈولکی ور اوخے جوائے گڑے گئی سوک ورطا دا دے کوئی سا سڑی توپ خوز لگ خدا بندگانو تا سوکے با سڑی توپ کل رازی زکاتن دا دے پا حق کے نیم چا دا ملک با پا الیکشنونو ٹکی دا الیکشن
ام دا خردی کتی بے بدلی شی پمبل روپ کی برای چک تک دا خردی کتی بے بدلی شی خان او نواب تا ایمان بدلور خود سے گران نہ دیکھا گران دا خانان بو گورے ہو کا زورے ہو کا تو رامنڈا بکی جی مالانا سے دیرے ورزی میں خراب ہے تیرے کوز جمعیت کی گئے مطلب ہے دا چی ٹکٹ والا چی ٹکٹ والا ور کے بیاد سن ستر نوالا ترننا پورے دی وزیرانو ممبرانو پینزیش پینزیش مذہب بدل کر کے بدل گئے دویل انقلاب پکار دے انقلاب دا سے انقلاب پکار دے لکا سنگ چی پہ ایران کرا گئے نہ کروڑا پاکستان دے نہ کروڑا چی دو کروڑا میں علال کری نہیں نو دا وہ کروڑا دے سڑی زامن کی گی نا نن ستا ملک گورا زان محفوظ نہ دے بچی محفوظ نہ دی خز محفوظ نہ دی موٹر محفوظ نہ دے لارے اور ڈیٹسن محفوظ نہ دے دے زنے لسمی لہو تختی التا جواب راشی ستا پا مال اتیا ذرا روپے بارے ٹھیک دے آو بیا ستا پولیٹیکل حکام تحصیلدار پا ذریعہ ورطا ہوئی جرگہ ور سر ہو کئی جرگہ ور چڑھ ہو کئی جرگہ ور چڑھ ہو کئی زما پا مال بس جرگہ کوم او استاد کرنیلانو جرنیلانو موٹر چرو تختی دے بارے تا تا پہ فوج کشی اکڑاو تے دے رہو اس تے او ما توی چی جرگا ور سر ہو کاؤ پیسے والا ور کا شرمی دلی حکومتا پوس پری کری حکومتا تا اول پا دی حکومت کی چر تا سڑے ہو کا خکاری پا دل تا ملک کباب کی گی لگیا دے دا قوم بچی کباب کی گی لگیا دے سوک تلے پا شارجہ کی کرکٹ میچ گوری او سوک تلے پا لندن کی میمانو سر گڑی او دل تا دا قوم بچی کباب کی گی او داد اسلام غنڈے ہندوستان تا تلے و دا کرکٹ میچ کر کرکٹ سا شہر کرکٹ میچ کو بتا سو لیدا نہیں ٹیلیویزن لرائی ٹیلیویزن لرائی دا دا کرکٹ دا میچ الکان آغنڈس کا مگی پا کمزے پورے او دا کرکٹ کا تو تبیاستا خزے و لونہ ناستی خزے و لونہ ناستی او اگا دیزے پورے غنڈس کا مگلستا خزے و لونہ اے پوس پرے کرو بے غیرت پا دا ٹی وی بس کور لگو زب پا ٹی وی سٹیشن کی متیاز کوم واللہ چی پا ٹی وی سٹیشن کے زما زور را گئے او ما تی دا غلو ٹٹائی جوڑے نکڑے نو زب دا سپینہ پیدا ہے دا سڑینہ بنے نن بجلی گھر پتو پاولا بجلی گھر میں اسلام زندہ باد وائے بجلی گھر چی عزیزانو ننو گورا دے ملک تا دے ٹی وی سٹیشن دیر ضرورت تے چی اتلس کروڑا روپے پا صدر کے پا ٹی وی سٹیشن لگی دیری اتلس کروڑا روپے اگر رضیو سڑے راگے منگ با دکان نا مفت دارو ورکول چی دا دیر خوار دے زد اس اگر دل نظر یعنی اس ما تصفت ابل اور از رات ہوئی چی یار جی خدای او میرا بانی اکڑا مال سا ویرا زوی منہ دے مستری ویل زمانگ دا ما شمان با پردی کورونو تا ٹی وی پسیتلا وی او زر روپے جمع کری وی خپلی راوڑو نو شکر دے خپلی راوڑو وستا بیڑا تلاش نو دا شیر میں ورتا ہوئے چیز تو باپ حق تیر عمر کاغم زتو باپ حق تیر عمر کاغم چی تیر شوے دے بے یار اپ غفلت کے زما دے توبہ ہی پاگا نیکو چا تاثر مات
ما خو چې ته غریب یې ته وږی ته خوار یې نن تا په 1000 روپۍ چابړي کې سبزي خرڅه او د 1000 روپۍ تا ټی وی کور ته راوړې بیا درته وایم چې ټی وی یو مستقل لعنت دی تاسو وایئ چې یاره دی کې خو ښې خبرې نه دي اخې خبرې خو زما دي که دي زما خبرې خرابې دي که ښې تاسو خو دا ځان مړ کړي ماله خو دې لږ اجازت راکړي پټېږي ماله دې لږ اجازت راکړي مرګ راکړي لږ اجازت که دا زما خبرې د کفر وي خو نه دې راکوي او که ښې وي نو یو ګینټې له دې په دې ټي وي ماله اجازت راکړي د خبرو کولو اجازت چاله ورکی چې خې خبرې کوي اجازت هغه خلق له ورکی چې کوم د دې حکومت د ټي وي سټېشنونو افتتاګانې د قران په تلاوت کوي د ریډیو سټېشن افتتا د قران په تلاوت کوي د جشن خیبر د ناچ او د غانو افتتا د قران په تلاوت کوي په ټي وي اجازت هغه خلق ته ملایي مال اجازت راکی مال اجازت راکی کنه زب پٹی وی ویم چې خبردار خزه منه کای چې دا ٹی وی تماشو تکی ننی زکا چې پٹی وی کې کلا د پهلوانانو کشتی او بیا انگریزان او امریکنیان پهلوانان خو سم کټی وی نو چې ته خزه سره ناستی منګه کوره خزا دی چې تا ته مګوري او غسنډا ته مګوري وای مور ړنده شې دا زه دې سه پیشوګي لا ور کړې سړی خدا دې نن د خپل لاسا ته خزو له دعوت ورکې چې هغې زړه د آواز وکړي چې کاش چې زه دې سنډا له ور کړې نن ته خبر کې خلک راشي د بجلیګر ملا کور کې ټلویزیون دی بجلیګر ملا د بجلیګر ملا لونه چې دی کالج کې سبق وي واوري واوري د بجلیګر ملا لور کچا دا ثابت کچ یو جمعات ویلې یو جمعات کالج او سکول خو پرې د یو جمعات ویلې بجلیګر ملا به ګیره کلی او په خر بسوري یو جمعاتی چلے بیا بجلیگر ملاس خزی سر رستنا غسکڑے دے کڑا غکڑے دے کٹ کڑے دے راشی زمان خزڑا خزدہ کاسپین سر کٹ کی نسبش خبر استاسو دے دے رڑو گڑو کوا پا دلی کی رانا چاہتا پوسو کو دلی کی پرو سکال چستاسو دے پاکستان حکومت خلق کار خکای ملک لا مالاو جی ویل سنگا مال دو بجو پورے دفتر کی چیونه او بسکٹی خوری او چه دو بجے کور تراشی نو سلور بجے د دوی خزی بیا امبر سرای میخی دی اپرانی زی نو سرول لای بوزی نو تر ما خام بیا میخا سرای چه راشی بیا او دشی او سار را پس دیکھو او گوره ستاپ دی روڈ باندی دا انگریز جوڑ کری پولو ناو گوره دا انگریز جوڑ کری پولو ناو گورا دو سوا کال اوشو رپ نوی دا دمی چنائی پلارا دلتا دا پولی چی جوڑ کری بیا نو ناست وی وی شب قدر والا دا چا جوڑ کری ورشای چشم رائیڈ بینک کنال دا دیرو والا ولی لکھ شو زکه چې دا دی سی پیرنګیانو جوړ کړی دا انگریز جوړ کړی پولونه مو ګورئ او د دې بیغیرت جوړ کړی پولونه مو ګورئ ستا دا کمیټه وینای نن جوړه کړی نه چې سبا ته نو بوبداري وای وای کنه وای کوسی جوړه کړی نه چې بیا پکې دومره دومره سوری وي کمیټه ټول غلنه دي د واړه نه واړه تر لوی پورې دا د سور غوخه خړو والا دي کنه بیا دا کونسلران
دا بامبران او دا ممبران دا ټول غلنه دي. نو عزیزانو دې شریعت بل والا کچر تراله وای ملا سے پارام کې اول ستاسو د شبقدر ډېرې قومي سملې ممبر شته کنه دې ممبر ته وایا چې تا اسلام له څوک نه پیسې ملې دا هم راونی صحیح کنه دا سي ماندا باندې دې تاسو خیال راغی وای ماما تا څوک را شریعت بل والا ته وایا دیکھو وګورا بیا جماعت اسلامی والا ہو دا مودودی سے پاٹھے والا ہو تا ہوا آیا چی تاسو پا کم اس ترگو دے قوم تا ہوا آئی چی مون شریعت بل پیش کرے دے اول پا شریعت بل پا سینٹ کی وجود نشتا بل شریعت بل اڈوشتا نا یوا دویم خبر ادا دا چی تا شریعت بل چا تا پیش کرے سینٹ تا سینٹ مسلمانان قومی اسمبلی تا اسمبلی ټول مسلمانان ضیاء الحق تا ضیاء الحق د اسلام مجسمه ده پرون په دې ملک کې ریفرنڈم چې کولو په شبقدر کې پولنګ سټیشن یې وې په چټ لیکلیو چې تاسو اسلام منئ اولی کوي لاندې چې ہاں یا نه خلکو لاندې ولیکل چې او مونږ په اسلام منو ماخام دې اعلان وکړو چې زه 500 کالو له صدر شم کنه هلکه ولی ویل تاسو چې ویلي چې زه اسلام منم زه اسلام نو چې ضیاء الحق اسلام دی قومي اسمبلی اسلام دا سینٹ اسلام دی نو مودودی سے پاٹے والا او ته وایي چې تاسو دا شریعت بل پیش کړی چاته دی او که دا اسمبلی در سره نه مانی او ضیاء الحق نه مانی نو بیا تالی والے سٹائی پہ اسمبلی کے ور سر ناس پلی ناس ور سر والے وی سنگ مسلمان چی کارو نا دا اغیار کڑے سنگ مسلمان چی کارو نا دا اغیار کڑے کر ٹول دا ازغو کڑے بیا تی تم دا گلزار کڑے او اوائی پیمان دا دے خبری دی دوی جوابو کی پا کم کور کے چے دا خزی او دا میڑا جوڑ رانشی پا آغا کور کے آ خزا ٹنگے دے شی وقت پا کی تیرو لے شی یا تی مٹیزی گی او یا تی طلاق علی نو چے پیسے ملائی کے دا قرآن غندی پا قانون ستاسو جوڑ را نگے نو پرونم تی 50-50 لکھ روپائی دا ضیاء الحق نا پکے میں خوش آلے کے واقع یو یو ممبر لے 50-50 لکھ ورکڑی کنگی ورکڑی آئے چکڑے چاپی مدرسی جوڑے کڑے چاوے ما تقسیم کے داغ دا سود دا زکاة پیسی دی دا سود زکاة لے دلتا ممبران جوڑ کڑی دی نو آغا پر رجسٹر کے گوتا ہو لگئی اسا گوتے ٹیسٹ کری چا دی پلے باٹ رائے کے چہ دار اشتیاد چا گوتا دا ہو کدے زان لہو والے کو ہو اے پا ایمان ستاسو دے دے شب قدر پا قلعہ کے زیو کال نظر بندم دا قیوم خان پا حکومت کے نا مسلم لی کو حکومت مسلم لی اوی جی تو دی کھوتی ہتھیار کھلوتی چہ دا کمزے اخراو ملتا ادرے دا پیرانگے چتلو نو می حکومت مسلم لیگ لور کرے ہو اوس بیا مسلم لیگ را جوندی شوی دی ہو اگا جون انجوئے گرزی را گرزی ہو مسلم لیگ دی اگا رو دیو سڑی را تو ٹیلیفونو کو وی وزیر میالی ہوئی چی پا مسلم لیگ دس خطو کا مالوی کا کور دی وران شا وقت نفیدا علا دس ور کوا داشنا چرڑا دا چی او سو رزی اوڑا پی را اوڑا پی نور دی ملک حسن سشتالا ہونا تیت جوڑی دس ور کوا نو مسلم لیگ دا اگا خلق ندی چی پا ابتدا کی دویوی چی پاکستان کا مطلب کیا لا الہ الا اللہ دا اگا دی کا ندی نو مسلم لیگو دا جناح صاحب نے راوالا ستاسو سمر زمانہ چی حکومت تاسو لا الہ الا اللہ دا پارا چکڑی نن بیا ستاسو حکومت تے نن بیا صدرم مسلم لیگ دے وزیر اعظمم مسلم لیگ دے چیف منسٹرم مسلم لیگ دے نن تاسو اسلام دا پارا چکوئی لگیا ہے
دومره خو به په 16-15 پوهېږئ تاسو که نه پوهېږئ. نن بیا تا حکومت نو دا نارې دا قوم د ګډبرونه دی د خانانو نوابانو ته ټینګېدې نه شي. او انشاءالله که زما لاس کې څه زوریا خو به دا چې مړ به شه یا خو به مړ کې که مړ نه او لاس کې مې زور راغی نو زه به تا ته وښیم چې دا زه ستا په حجره کې په مشک چڼکاو ولې کوم او دا ستا زرګونه جیره به ځمکه ولې ده دا زه ستا په حجره کې جارو ولې وام او دا ستا زرګونه جیره به ولې ځمکه ده والله که دې پرېږدم چې مې ځوړند کړی نه نو په هر سړک به ګورې یو یو خان به ځوړند ځوړند بی. نن دلی کې یو لیډر ته مې وویل ما وې که دې ضیاءالحق دا اسلامي نظام راوستو نو بیا به هم مخالفت کوئ خبره خو د اسلام ده کنه زما ذات ته وګورئ ما ته رو لا اله الا الله محمد رسول الله زما دې په دې کلمه قسم کب مې په سلو رګو کې یو رګم په دا شوق وي چې زه دې د صوبایي اسمبلی ممبر شم یا دې زه د قومي اسمبلی ممبر شم الله دې داسې شرمېدلی ما ته نښي لکه نن د قومي او صوبایي اسمبلی ممبران چې شرمېدلی یا به زه دا په سلو رګو کې یو رګم دا ګرځي چې زه دې وزیر شم الله دې داسې هیڅوک مونه شرمی لکه دا وزیران چې شرمېدلی ٹھیک شو دا مې ایمان دی چې یا الله ترغې مې ژوندی لرې ترغې چې د دې ملک قانون قرآن وګو ترغې مې ژوندی لرې چې د دې ملک قانون قرآن نو بیا که مړ کېږم بلا توره راپسې چې د دې ملک قانون قرآن شوی نه دعا کوي چې خدایا تر هغې پورې ما مړ کوم قانون ټیک شو ما ته ګورئ یو غل لاس غوسوم دلته او په دې سره کې زوړندوم هر یو چې پی تیریږي دا ولې وای د غلا کړی وه تاسو وایئ په ایمان چې غلا له به څوک نږدې ورشي نن ستا ټول ملک د غلا ډیپو دی ټول ملک یو زناکار سنگسارو میدان ته روباسم چې راشئ د زنا کړی دا ولی او پاکانو داسې ولی چې دی په کې حق شي او مردار شي دا تماشا چې څوک وګوري زنا ته به نږدې ورشي وربشي شرابي پرتوک ته وباسم او د چپقدر په دې چوک کې ودروم او پرتوک ته وباسم چې اولې دا کونه دا ټوله دنیا وګوري او بیا یې سل اتیا کوړې لگاو کړم شراب ولا بس اتنی زی ورشی ما کدا دری حدود زیاولک نافذ کړه د ټولو ناول زما ایمان دے چې خدای دې ټولو مردې صدر لې او کدا یې نافذ نکړه الله دې په دسی طرف ورکی چې په دې ملک باد رانی دروغجن دے اسلام شرم دے پیسے رامخ کی کڑی مونگے پہ شرمون و شرمون مونگے و شرمون اس چد ملا نو خلق واوری ملا مڑا پری کتا سو خیال کئی بٹو سے دا سوشلزم نارا والے وا سوشلزم پی جائیں دیر الک ہے دا خانان نوابان چې درته راشي
څوک د کمیونیستۍ تلقین درته کوي، څوک د سوشلیزم درته کوي. ورته ماما کینه لکه خبره واوره، سوشلیزم نامه به هغه سړی اوري چې اول کور لوټ کړي، کور لوټ کړي، ځمکه لوټ کړي، خپل ارث تقسیم کړي، تا سره مساوي ځان ملنګ کړي، هغې نه وروسته به د سوشلیزم نامه لیکي. که داسې نه ده، بوټو د سوشلیزم نامه اغستې وه او یا ګینټې په جایگیر کې بریل ګاډی چلېده، چلېده که نه چلېده؟ خلقو ته یې روټي کپڑا مکان. نو اووه کاله حکومت کې نه چاله روټي ورکړه او نه یې کپڑا ورکړه او نه یې مکان ورکړه. نو که دې قوم کې سړیتوب وي اوس چې د سوشلیزم نامه ورته څوک والي، نو ورته دې وایي چې معاف هم کا، مونږ سوشلیزم کتلی ده. ټیک شو، معاف هم کا. ضیاء الحق لس کاله وشو چې اسلام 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 د خلکو د اړه دې خولې لره چالکه څه شی دی اسلام؟ څه شی دی دی بیا و اسلام دا داسې چلو؟ یو سړی و په خر به سره چلوله پټول، نو ملغلره بیا مونته چې ملغلره بیا مونته نو ولکی وینزلا بجلی به خود زی چمل غلرا ابو کی وینزلا ناتیا ولی تو غرزی داو لارو بو یو دیوس سرسام شو او چې پاکه نه پلیتا خوا، پاکه نه پلیتا خوا، کزه خبر وې چې دا بو بران وړي ما باډو وینځلې نه وې. کور تراغه مور بچیا څه چل دے وې مور پاکه نه پلیتا خوا، پاکه نه پلیتا مور ولا ډاکټر راوست چې دی الګ باندې څه چل دے. ڈاکٹر والا علاج ملاج سوکو دا خبر ہے تینا ہیرا چھ ہیرا اکڑا مورے والا پیسے اور کولی چوکی گی وے سل روپے آگے وے دا پنزوس والا ہو پنزوس ببیا در ویلزا سل ببیا پورا راک چھ ڈاکٹر زی تلارو نو دے مور دے زوی توی چھ بچیا دا پتا سچا ویل ولی تا چې وی چې پاکی نه پلیتا بیا ور یاد شو، چې بیا ور یاد شو الک بیا چغې کړې چې پاکی نه پلیتا خوا، پاکی نه پلیتا. مور هم سرسام شو ول تپوس نه نه تپوس خو، تپوس نه نه تپوس خو. ډاکټر پسې سړی راغی چې راشه مریضان خو د یو نه دوه شو. ڈاکٹر جراغ ہے چی وی کت چی دا خو دا یو علاج میں کولا موریم الٹا پکی میں آغازما پنزوس روپے را کوری آم لاری. ڈاکٹر چی دوی تاو کت تو آم سر سام شو ویل سلو نا پنزوس خیوے، سلو نا پنزوس خی کزب پوئیوے چی دا پنزوس بمزینو دا خو بمی آغستے کت. نو قسم په خدای دی چې یو د بل نه بدتر، یو د بل چې یو زی او بل راځي ا د کپن او د موګي والا کیسه. مونږ دا تیر ارمان چا خو خو کالی کپنی وستو دا د زن طلاق بچای خو پکې پدس قهر پدې ملک اخته، پدس عذاب اخته. او لوی گن لوی گن پدې ملک زمونږ د لاس جو لوی د هر حکومت داغه د باطل ارادو سرپرستی مونږ دا پیران وګورئ په پنجاب کې مشایخ کانفرنس کیږي
او د زیاده بقا او د دوام د پاره لپټي په سر کړی او دعاګانی کیږي کنه دا علما چې ځان توای دا وګوره یو دوی ته وای چې شریعت بل فلرامان خلاف ته فلرامان پلار ساج و تم د شریعت په بلې وتی وا او فلرامان چې وزای ټکړې کيم نو د شریعت بل خلاف بنی فرق دومره ده چې مونږ په پاکستان کې شریعت بل پیش کول نه غواړو مونږ په پاکستان کې شریعت نافذ کول دی براشی رونو رونو شریعت بل پیش کړی ده ټلیګرامونه ورکې زی او لګتا او چغه وای پوسټرې چاپ کړي دا دیوالونه وګوره ټوله لړلې ایو ډلا نه چاورته یاره د اسلام نوم ده ورپسې بدم نشي ویلې ویل خو چې کله ورپسې بد وی دیوال ګنده پاټي ورته وای ځکه چې ټول دیوالونه ګنده کړی دي او دیوال ګنده پاټي ورته چرته په دیوال باندې ګوري صاحب افغان مجاهدین کا امداد فرض ہے او جهاد کانفرنس فرض ہے جهاد کانفرنس فرض ہے خود جانا بھی جهاد میں فرض تم کیوں نہیں جاتے تم کیوں نہیں جاتے نند امریکی دولت تے د کابل والا جوړه ولی نه کوي زکه نه کوي چې په کابلیان را وریږي نو په مونږ را سسیږي نن راشه ستا د ملک نه ستا ور سره غوسې شو کابلیان سره لکپتیان او کروڑپتیان شو یو د گندب د نارکاټک په کیس کې راشه چې درته وخیم کوی ور سره ډک شو په دولت د نارکاټک په کیس اپیم هغه ورځ په دې لاره جندول تتلمه تاسو هم ډېر اپیم کرلی دی شته که نه قبایل دي دا اوکې ما یو تجویز تپوس شو چې دا اپیم کرل ښه کار دی که بد کار ما ورته وی چې که په پاکستان حکومت اپیم کرل د دې د پاره بندی چې دا په اسلام کې ګنا ده نو د ټولو نه مخکې زه مرګرم او چې چا اپیم کرلی دي را ونیسئ په خپو کې پړي واچوئ په سره کې راکاږئ په توپه دې ولګي زه څه کوم ټیک شو که په دې نیت اپیم کرل بندوئ چې دې نه ګنا جوړیږي هیروئن ته جوړیږي او په شریعت کې ناجائز ده مونږ ټول ستاسو مرګري نو پدې سلويخ کال کې تاسو اپیم نه بندول اوس چې مامام په خپه شوی دی امریکا نو تاسو اپیم بندول شروع کړی نو دا بندول خو خدای د پاره نه شو کنه دا خو امریکای د پاره شو نو چې امریکای له بندې هغه امریکای چې صدر کړی دی ظالمانو لکه پکې مونږ نه سره کړه ما خبرو پوهې نه دا زمیدار چې په ګندب کې ورشي یو ګورای داغي زمکه داسې دی چ اغي تمام خوري چې دي د توربلې ډیم ته تنه وړي دي او سیوا د کانو او د کانکریټ نه بل شی نشتا او نه بل پکې څه کیږي نو اپیم په بند کړي بلډوزر په وګرځوي په هلیکاپټرو په سپری وکړي خو هغه ماما چې صدر کړي دی خوینو له هم ته لګور کړي که غلط زما دا تجویز دی چې دی له هم څه ورکړي نو ټول خو په خپل مو وایي اوس مونږ هم چپ کړو چې ملا صاحب اپیم څنګه شو حرام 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 اوس ملا خو په دې ډنګ نه دی الګ الګ سوچ کوا خدای بندا یو منلم سره لسمن عقل پکار دی اے ملا رب سبق ویل استاد ورته لګی سار شو عقل زده کا ویل څه عقل زده کا ټول کتابونه مې وې ملا شو ویل خزا په یو جمعات ورغله په جمعات کې د پیر غوا په جمعات کې تړلې و د پیر غوایو په جمعه د په منبر ناشته ول دا کافر پیر دا مشرک الله دې د پیر دا مریدانو نه ساته او ادا دا کوته کې چګر اډنج کو پیان اغیرانی ولې مرګ لای والے به خپل پټول ماته کړ دې واپس لاړو استاد ته وای چې دا دې کتابونه او دا دې ملاتوب زما توبه ده ویل ولی ویل حق می هو ویل او مړی کو حق می هو وی کور دوران شم ما چې تا ته ویلو چې لګي سارشه چې لګا قلم زده کینو بیا به حق خویلې لګي سارشه اوس کینا
یو کالی د علم سره ٹریننگ ورکړی سکال پس په مغه کلی بیا راغی او پیر دی او غوای تړلې ده دی په ممبر کې ناستو ویل رونو خبره واورئ د دې پیر د دې ګیرې په ویښتو کې داسې اثر دی چې چا سره یو ویښت وي ټول عمر به نه مړ کېږي آ مریدان راغی پیر ته وایي چې اوس موږ له ویښته راکړه ویښته وباسي ور نو ګیره به هم زما غوندې رنګی وه مړه ویښته خلاص شو مریدان ډېر پاتې دي چې ډېر پاتې دي ویل اله ویښته خلاص شو دسو غپې پې جوړ کړی ته پې داسې ورټوپ کړه څوک پې داسې ها خو چې مریدان ته پاسېدې پیر یې چینګه خوله نیولې وه مړو ملا هم دوه خپلې او دوه پردی کې استاد له ورغی وی داسې چلو شو ویل ما چې درته ویل چې عقل زده کړه تم بچ وي د پیرم بیړه تباه شوه او ځان دې محفوظ نو ما یې ملا صاحب لږ عقل زده کړه لږ سوچ وکړه فتوی چې ورکې څه لږ غوندې ځان کې اهلیت هم پیدا کړه خپل شان ته هم ګوره وخت هم ګوره چې دا دې سړي خو مونږ ټول عمر څلوېښت کاله دې خلکو دوکه کړي نه یو دا ملیا وایه په ایمان کړي دي کنه مولانا شبیر احمد عثماني زړه پړک نه اوچاو دی د دې مسلم لیګ د لاسه چاو دی او کنه یو ری اوچاو دی ویل شری نظام وای خو چې ملک راغې اقتدار سنبال شو ویل کینه پاره مناسب چرته کور کمانې د موان استاد دې خبرو سره څه کار زمون پالاکا کې یو میر دې زور ته تار پیټو يم میر مونږه دغه ته وای زاده کمیټې چیرمن نی ا تار پیټو یو مولا باندې منډې ترلې ځانې په ممبر را ممبر کا خو چمبر وای بیٹھ یار مسیح تی کدرے دم بم پا کوکڑیاں مکڑیاں کو تیرا ان کے کم نے کہ ہر جیتے تو پیا نیگ نیگ ہونے آگا تا دسی کو نو دوی مون سلویخ کالا استعمال کری او انشاءاللہ د جمعیت العلماء اسلام قوت او زور با تا او گورے چپ دے سرمایہ دارو با ما در تا میچنے او نگر زولے نو دا گیرہ با بیا ما پا درو با ساتے واخر دعوانا الحمدللہ